Afghanistan has been at war for more than 10 years. After the Russians left, everyone expected the millions of refugees in Pakistan to return rapidly. So did I. It is even the reason for my presence here. I want to make a film about this return. It is, however, soon apparent that most refugees would rather wait and see. There is no question of a massive return. Many refugees are in fact still leaving Afghanistan. They are housed in temporary camps with few facilities, if any. Like here, just outside Peshawar, where about 400 families have settled on the edge of an existing camp in an area most resembling a desert. چون بایی ده ماجر رو دیر کم و تعداد ماجر رو بیا روسا تعداد ماجر رو دیر زیاد شو یا اودم ده مناطق کنه چی روسانو ارگل پی وروز دیر ما شمانی وجلل خزی ملیکی ایلا تا قوی بایی چی یونسار منگ سر کومک نکی ده 3 میلیون ماجر نزیاد منگ سر دی پا اقلا چی کومک نکی پاکستان دولت دا سی وی چی منگ سر صرف آقا سوک چی اول افتدا کرا جشر شوی دی ده اگونه متباقی بسرا سر داگه نزیاد امکانات خوراکی مواد و خواب کومک نشته ده او چې راسره کومه کونه کې موږ تاسو ته شي ده د سې جنا کان خلکو خرڅولي وي خدای دا واخلې یو موږ ته دوه مانه دانی راکي د سې جنا کان او چې هغه قسم دغه شی نه خوري چې غرکونی او نه اشتیا ما ورته د مسلمان خبره کوم وو کن وا ولا نه وایم اخ غړ کو نه کن اخ غړ غړتي هغه ته ما شریشي نه دی اجستان نه دی اجستان نه دی اجشته نه ورکی اخ خو زانو ته پر موټری واخ اخ خو زانو ته پر پیانو واخ اخ خو خو دې په اخ ش ماش کی دی دې سپور اخ ما کو پور اخ ما زما د الله خو خبر نه دی دا خبره نه دی خانه ول خاندي نشته ما ته خدای چې دا او ما درښتا بیا څوک درکې نه کوي سره موږ څنګه وایي څنګه یې وایي دا څه کار ده خیر دلته څه ناسو د تنظیمونو د تاثیر هم د پاکستان د حکومت تاثیر هم د ملایانو یا د روحانینو تاثیرات هم شته دا خو واقعي ته هلته خو ازا ژوند کې سړی وګړي فردن چې ملما کور ته نه وایي کوم دغه نشته دی په ځان څوک نشي لګولی اما دلته خو مشترکه ژوند دی په یو ورځ کې افوای هر ارزی ته رسي بس مسائل دې شي ولې نه دي نه شو ویل دا په وخت کې دې دې مسائل دي پوښتنه چې هغه ویل زموږ لپاره خطر دی فامیل لپاره دا غنه خداري کوو هغه ته نو ویل